مشهور حدیث دی او د دې ډیر نمونه دی مشهور دی په دې یو نوم دی حدیث النیات کله چې علماء دی یو بل سره خبرې کوي یا طلبه العلم وی حدیث النیات کې دا مسله راغلی ده هغه دې ته وایي درشان حدیث طليعه الكتب طليعه الكتب د بدیو د کتابونو اولنې سر د امام بخاری د خبر کتاب دی نه شروع کړ ترشان مشکات خطیب تبریزی رحم الله هغه د دینه شروع کړی دی شي نور ډیر علماء او یو نوم دی حدیث عمر فی باب النیه د نیت په مسلو کې د عمر هغه حدیث نه دی وي دا دومره مشهور حدیث دی چې صرف دې سوي نو پوه شي چې دا حدیث یاد دی او دا ډیر آسان دی دی یادول هم ډیر آسان دی دا چاته یاد دی شي تا دې یاد دی دا حدیث مختصر دی کو للدنيا يصيبها ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه بارك الله فيك سنة حديث مشهور من حديث النيات او طريقه الكتب او حديث دا عمر ذن باب النيات كي دير فايده من حديث امام شافعي ويدا نيم اسلام دي ده حديث دي نيم اسلام وبزلك ليش ده سن نيم اسلام دي من جواب ده دي چې په شریعت کې دوه قسمه عمل لري یو ښکارا او بل پټ نو غو نیم شو کنه ښکارا او پټ یو یې پټ عمل دی بل یې ښکارا دی دا حدیث ته کوم عمل سره تړاو ساتي د پټو سره دی ته نیم اسلام دی بعضو ته د اسلام دریم یې ویلي دی بعضو ته څلورم یې ویلي دی بعضو ته پنځم یې ویلي دی ډېر فائدہ مند حدیث دی انما الاعمال بالنیات سبحان الله امام بخاری دا خپل کتاب په دې شروع کړی دی وی نیت می صفای الله لپاره او ختم کړی په هغه حدیث ته سبحان الله وبحمدی سبحان الله العظیم وی دا الله پاکی بیانوم د هر نقص او عیب نه افتتاح په دې کړی دی او اختتام په هغه باندې کړی